عبادت هم د الله خالص کا. ته بیا میوو ته وګوره چې قسمه قسم میوې الله پیدا کړي دي او د هغې نه تاسو د خوند شیزونه ځان له جوړوئ. نو د شاتو مچۍ ته وګوره چې د هغې د خېټې نه خواږه شات روزي او د هغې مختلف رنګونه یو په دې کې شفا ده، دې کې برکت الله چولی دی. او بیا د مرګ او ژوند هم الله اختیار کړي دي او ارذل العمر ته بعضې تاسو نه الله ورسوي چې هغه بیا پس د علم نه پس نه پوهېږي. نو دا ټول د الله قدرتونه دي. اوس شپږم دلیل د دغې مقدمې نه یو بل بیانوي چې رازق لکل شین هو الله. رازق د هر څه هغه الله دی او دا مثال سره دا خبره واضحه کوي چې د رزق ذمہ داری الله اخیستې ده. الله نه سوا بل څوک روزي رسان نشته. والله فضل الله غوره کړي دي بعضکم علی بعض، بعض ستاسو په بعضو باندې فی الرزق په رزق او خوراک کې، بعضې په بعضو باندې په رزق کې او په خوراک کې غوره کړي دي. چاله ډېر مال چاله کم مال. ګوره دا مالداري غریبي دا په خپله نه د الله طرف وي. د تفریق چاله ډېر مال الله ورکړي چاله کم ورکړی دی. اوس که څوک دا یو کول غواړي نو دا ممکن نه ده. نو دا رد دی په هغه ایزمونو والا باندې. دا سوشلیزم کمونیزم داسې نظامونه چلیدلي وو. سوشلیزم او کمونیزم دا نظریه وه چې دا مال او هر څه دا یو کول غواړي، امیری غریبی دا فرق ختمول غواړي. بس ملک چې څه وسایل دي کې به ټول شریک. دا نه یو سړي محنت ډېر کړی دی نه دې ته به نه ګورو، یو سړي د سره محنت نه کړی دی هم پکې څه ورکړي. دا یو غلط نظام و. الله وایي بعضو له مې زیاته ورکړې د بعضو له مې کم. نو دا ته یو کولی نه شي. نو د هغه نظمونو باندې مرد دی. اوس مثال بیانوي. دا کوم روزي چې الله تعالی درکړې ده او مال یې درکړی دی، نو فما الذین بس نه دي هغه کسان فضلو چې هغې غوره کړی شوي دي په مال ورکولو سره، برات دي ورکوونکي رزقهم خپل خوراک او مال لره علی ما هغه چا ته ملکت ایمانهم چې مالکان دي خلاصونه د دوی. یعنی کم چې مالدار خلک دي نو هغې داسې نه کوي چې خپل مال راواخلي او خپل غلام لی ورکي. ما ملکت ایمانهم نه مراد مریان غلامان دي، نوکران. او داسې وله ورکي چې فهم دوی هغوی سره فیه په دې کې سواون برابر شي. دا چې د داسې خان او ملک او مالدار لیدلی دی چې خپل ټول مال یو غلام او نوکر سره تقسیم کی چې راځه بس تب ما سره په دې مال کې شریک شه، نیم زما او نیم ستا. داسې څوک مني نه. نوکر ته وایي ته خو نوکر سړی بار کښېنه، تا زموږ په کار کې او په خبرو کې څه کار دی. لا مال کې شریکول خو ډېره غټه خبره ده. نو څوک هم ځان سره په دې مال دولت کې دغه نوکر مرئی نه شریکوي. نو الله فرمایي ته ما سره ولې زما مخلوق عاجز شریکې؟ زه مالک یم او دا مخلوق څه دی؟ دا زما مریان دي او ته زما مرئی ما سره برابرې. خپل ځان سره خو مال کې چې د غلام برابر دی نه او ما سره په خدای کې زما مخلوق شریکې. نو دا ته عقلمندۍ کار کې که خو د بیوقوفتوب کار کې خپل ځان له شریک نه منې غلام. او دا بندگان الله وی زما مریان او غلامان دي، دا د ما سره شریک کړل دا مخلوق. نو ګوره دا د شرک رد دی. ښه دا مثال. نو الله سره مخلوق مه شریکوه. ښه دغه رد حاصل دی. افبنعمت الله یجحدون، آیا په نعمت د الله باندې دی انکار کوي؟ د الله د نعمت نه څه کوي؟ انکار کوي. الله په نعمت کړی دی، توحید عقیده ورکړې ده، خو دوی بیا هم شرک کوي، د هغې نه انکار کوي. والله جعل لکم من انفسکم، دا بل مثال دی.
او الله ګرځولي دي ستاسو دپاره من انفسکم ستاسو د جنسونو نه ازواجن بیبیانې ستا د جنس نه تعالی بیبي هم درکړې ده یعنی تم بشر یې هغه هم بشر ده او بیا چې کله بیبي یې درکړې ده نو وجعل لکم من ازواجکم ګرځولي دي ستاسو دپاره ستاسو د بیبیانو نه بنینا زامن وحفدتن او نوسی یعنی بیا د زامن هم درکړي دي او بیا د زامن نوسی هم درکړي الله اولاد هم درکړي دي نو څوک په خپل بچی کې څوک شریک نه مني ستا د بچی باره کې څوک دا ویلی شي چې هلکه ستا هم دی خو دا زما هم دی ته بچی کې څوک ځان سره شریک منې نه ته په جنګ کې چې تا ته څوک وایي چې ستام دا زوی دی خدا ګورې زمام زوی دی مطلب مانم پیدا شوی دی دا څوک کولی شي څوک نو الله وایي ته چې دا نه منې نو دا ما سره شریک ولې ګڼې زما نه کوم څوک پیدا نه دي زه خو یکتا ذات یم تا نه یو بچی پیدا دی ته پکې شریک نه منې بل نو زما په توحید کې ولې ما سره ملاوټ کې او نور را سره شریک کې نو دا د توحید په باره کې مثال دی ورزقکم او تاسو له رزق درکړی دی من الطیبات د پاکونه رزق هم درکړی دی نعمتونه هم د باندې کړی دی خو ته پاس نه کې افبالباطل یا په باطل باندې یؤمنون دوی ایمان وروړي وبنعمت الله هم یکفرون او په نعمت د الله باندې دوی نه شکرې او کفر کوي وګورم باطل باندې ایمان وروړي باطل وای معدوم وای نشتا نیش څه مطلب چې سخکاری نه ایگزیسٹ نه کوي څه دا ته چې غیر الله ته چغې وخی او ته دا وایې چې دی اولاد ورکوي برکات ورکوي دا نان ایگزسټنس خبره ده ته سره څوک شته نه ستا اوري نه سوچ ستا باره کې څوک نه ستا حالت هغه کتی شي نه ستا د حال نه خبر دی نو ته معدوم شي ته چغې وخی لکه یو سړی د کمره کې بند دی او دی کمره کې اوس اوبه نشته او داسې لګیا دی اوبه راکنه ځان سره خبرې کوي یا کمرې ته وایي بند دی ته دیوالونو ته وایي اوبه راکنه اوس دیوال خبره اوري نه ته ټوله ورځ لګیا اوس ټوله شپه لګیا او سره دیوال ته تقریر کوه په دا اثر نه کوي دا خو بیجان شی دی نو ګوره دا تاسو چې د الله نه سوا غیر الله ته आवाज کوئ الله وی دا معدوم ته आवाज کوئ دغه اختیار کې اسم نشته او تاسو ځان ستړي کې الله درد پرېښی دی او د مخلوق په در باندې لګي بیا وفات شوی مخلوق نو دا معدوم چیز دی غیر الله ته چغه وخل هغه ایستا حاجت نشي پوره کولی نو په نعمت د الله یعنی په توحید د الله باندې ته انکار کې هغه ذات چې هغه حی الله یموت ته اساد حال نه خبر دی او تاغه ته فریاد نه کې بیوقوفي ويعبدون دوس دی مشرکانو له زجر ورکي او دوی عبادت کوي من دون الله د الله نه سوا ما داغه چا لا یملکو چاغه واقدار نه دی لهم د دوی د پر رزق رزق من السماوات د برنا اسمان طرف نه ول ارض او د زمکنا شای ان هیشي ولا یستطيعون ان طاقت دوی لري الله فرمای د دوی چې رچا عبادت کوي د غیر الله غي سواقدار نه دي ما ولا واک نه دی ور کړی چې ته چاله روزي ورکا ته چاله روزي ډیره کو چاله کم کا یا چاله اولاد ورکا برکات ورکا نه دا ما چاته نه دی ویلې او بل د رزق واکمن نه دی د برنه مراد اسمانونو طرف نه باران یعنی تا باندې باران نشرا ورولې د زمکه طرف نه مراد فصل لستا دا فصل نشرا زرغونه ولې کله چې ما نی ویل الله وی بارانم زرا وروم او پدې دا فصلم زرا زرغونم نو روزي د لزه در کومه او ته بیا ځکه وې پلان کې سب میرا مدد کړو نو ګوره احسان یو کاروبار کې مې برکت راغی د په پنجاب کې ډیر زیات په شرک خلک مبتلا دي په دې درگاہونو اغي چې سار دکان ته زیو کاروبار لذي نو اغي لازمی چې کوم زیارتي درگاہي نو داغي سلام کوي داتا گنج بخش وته دوی وی سید علی حجوری رحمت الله علیه په لاهور کې د
دی درگاه ته بهر طرف نه یو جنگله ده نو دا کم چې دا خلک جاب لزي او کاروبار لزي نو دی په تیزی کې را روانتی نشي نو اجالې ته ودرېږي اول ته سلام وکړي او مطلب دا چې بس رزق کې برکت واچوه اوس الله ته نه وایي او هغه ته وایي ښکاره شرک کوي لګیا دی الله سره نو داسې عجیبه خلک دي چې په غیر الله دومره کلک یقین نه چې الله ته هېر شوی دی او هغه د روزې د برکت ذمہ دار ګڼي نو دا کلیام شرک روان دی خام الله وی دی لمانه دا اختیار ورکړی دی نه دی په روزې کې برکت چولی شي لا یستطیعون سوس لري چې تا سره سوکي خو ته بس قرآن نه خبري او لګیا په شرک مبتلا شیطان دوکه کړي نو فلا تضربوا لله الامثال مبیانوي الله له بد مثالونه الله له بد مثالونه مو وایخه چې بزان نم د شرک مثالونه جوړ کړي دي سو کوئی دا زمون وسیلی دي سو کوئی وګورا بادشاہ د پر وزیری وی دام زمون وسیلی دا اولیاء بزرگان چې کوم وفات دي سو کوئی چت پوړې پکاري وګوره پوړې نه بغیر وی چت نه شختی دوی دام زمون وسیلی د دین بغیر مونږ الله ته نشو رسېدی نو د ظالما دته چې کومي خبرې کوي چې بادشاہ د پر وزیر او د چت د پر پوړې نو دا خو زمینی وسایل دي دا زمونږ د انسانانو د پر دي مونږ اختیارمن نه یو کمزوري یو مونږ ډایرکټ چت ختی نه شو نو پوړې استعمالو بادشاہ کمزور دی ټول کارونه په خپل نشي کولای نو ځان سره کابینه وزیران جوړي وزیر معاون ته وای او د الله نه معاونانو ته ضرورت نه دی زرایو ته ضرورت شته خو ته پوهیږې نه نو تا الله پیژندلې نه دی نو دا بد مثالونه الله وی مالا مو وای چې زما مخلوق ما سره شریک او بد مثال مالا وای ان الله بشک الله یعلم پویږي وانتم لا تعلمون تاسو نه پویږئ وګور الله تاسو په حال پوی دی خبر دی خو تاسو نه پویږئ نو الله لا د مخلوق مثالونه مو وای خم وضرب الله مثلا عبدا مملوکا الله وی تاسو مثالونه مو راشه زما دا مثال وره دا بیا رد په معبود باطل باندې دو مثال بیانې د موحد او د مشرک اوس وګوره یو مثال تعجبه مثال دی ضرب الله بیان کړی دی الله مثلا یو مثال عبدا دیو غلام مملوکن تابعدار لا یقدرو چاغه قادر نی علی شین په حزب باندې یو غلام دی تابع او مرئی دی خدا دا چې په شی باندې قادر نه دی وسې نشتا او هیڅ اختیار نه لري ومن او بل هغه څوک دی رزقناه منا رزقا حسنا چاغه له رزق ورکړی د خپل طرف نه رزق ښایسته فهو ينفق منه سرا وجهرا او هغه خرج کوي د دینه پټ او ښکارې خرج کوي نو هل یستوون آیا دا دوړه برابر دي یو بے اختیار غلام دی یو اختیارمند دی بے اختیار غلام هغه دی چې هغه هیڅ نشي کولی په هیڅ قادر نه دی او یو هغه دی چې هغه سره هر څه شته وسیم چلیږي او کوم ځای چې وغواړي خرچ یې کوي نو آیا دا دوړه برابر دي یو غلام دی او بل آزاد سړی دی الله وی کلم دا برابر نه دی یو د بل د اختیار لاندې گیر دی او غلام دی او دویم آزاد سړی دی هغه مال ول الله ورکړی دی چې کوم ځای وغواړي په خپل اندې خرچ کوي نو څنګه چې دا غلام او آزاد برابر نه دی نو دغه سي مخلوق او خالق هم برابر نه دی مخلوق عاجز دی خالق مالک دی هغه اختیارمند دی نو چې څنګه یو غلام او آزاد سړی برابر نشي کېدی غلام لکه اوس د بل د اختیار لاندې سړی هغه خپلې سم نشي کولی سو پورې چې مالک وته نی ویلي او آزاد سړی هغه چې هغه باندې د چا مالک زور او زبردستی او आवाज نی هغه خپل اختیاري نو دا آزاد سړی ته بهتر شو کړه نو الله سره الله وای ما سره مخلوق مشرک وا خالق او مخلوق برابر او مخه چې ته الله هم دا کوي خدا فلان کې سه بهم کوي نو دا ناپویو والا خبره ده الحمدلله تعریفونه ټول د خدای توب خاص الله لره دي یعنی توحید الله ومن داغه حمدونه وایا
بل اکثرهم بلکې اکثر بدوی کې لا علمون نه پويږي نو بیا الله سره شرک کوي. نو دویم مثال وګوره دا یو مثال سره د خالق او مخلوق ډیفرنس خو ورپسې وضرب الله مثلا او بیان کړی دی الله مثال رجلین د دوو سړو احدهما یو په دوی کې اب کمو چاړه دی ګونګا دی خبرې نشي کولی لا يقدر ولا شيء قادرم ندی په هیڅ شی باندې وهو کل علی مولاه او دی بوجم دی په خپل مالک باندې. وګوره داسې یو کس دی غلام یعنی دو سړي دی یو پکې غلام دی ګونګا دی یو دو بندگان دی یو بنده سره ګونګا دی بے بس دی او په مالک باندې بوجم دی او بل پکې دا کار دی اینما یوجهو کم طرف تم چې متوجی شي نو لا یأتی بخیر راتل نه کوي څه په خیر کار چې کم طرف ته مکه جی بس کار وانه سمیم نه یو دا سړی دی چې ګوره بیخي خطا روان دی. بل کس هغه څوک دی وی حال یستوی هو آیا برابر دی دغه کس ومن او هغه څوک اوس دا دویم کس وره یامر بالعدل چې هغه فیصله کوي په انصاف باندې حکم کوي په انصاف باندې وهو علی صراط مستقیم او هغه په لاره نیغه برابر. بل کس دی سمجھدار دی د انصاف فیصله کوي امر کوي په عدل او په نیغه لار او برابر لار باندې روان دی هیڅ کله بې خیري نه کوي او صحیح کار کوي. نو آیا دا دوه برابر کېدی شي نه یو دی بیوسه او په خولي خبرې هم نشي کولی ګونګام دی او په مالک هم بوج دی ځکه ټول د شر کارونه کوي او چې ته د خیر کار نه کوي او بل ښه پوه دی او دا صحیح لار باندې روان دی او صحیح کارونه کوي. نو دی آیات کې دا مثال د معبود باطل او د معبود حق دی. معبود باطل څه دی دا غیر الله چې چا په عبادت نیولي لکه څوک د بوتانو عبادت کوي څوک د قبر والا عبادت کوي د اولیاء بزرګانو. نو الله وی دوی خو خبرې نشي کولی مثال د ګونګ دی بوت خبرې کولی شي نه لکه ابراهیم علیه السلام بوتانو ته وی ځای کنه یارانو اوس بدله بندوبست کوم او بیا چې کله ټکو سترې کړل نو هغه قوم چې راغی د ته غوسه لکه دا چا کړي دی ورته ویل دی مشر نه تپوس وکړي که نه هغه مشر یې پرېښو او ته دې خو خبرې نشي کولی چې خبرې نشي کولی نو بیا تاسو د خدای ولې وایي نو بیا غلی پاتې شو. نو الله وی ګوره دا دوی چې چاته چغې وایي دا ګونګیان دي دوی خبرې نشي کولی. بل لاس خپې کار نه کوي. تاسو ګورئ سړی چې کله وفات شي نو غسل ولا څوک ورکوي ژوندي خلک ولا ورکوي په خپله ځان له غسل ورکولی شي چې سړی ژوندي خو خپله ولامبي خو چې مړ شي غسل ولا بیا څوک ورکوي بل سړی ولې د هغه لاس خپې کار پرېږدي هڅه کولی نشي د هغه نه د لاس خپو د هر څه طاقت سلب شو ختم شو بل چاته محتاج شي چې قبرستان ته وړي نو په دې نقل کولو کې محتاج دی بل چا او بل طرف ته معبود حق هغه الله دی چې هغه امر کوي په انصاف قادر دی په هر څیز او د ټول عالم دا نظام چلی. نو ګوره مخلوق او خالق ته برابر ته الله هم کوي نعوذ بالله فلان کې سه بم کوي نو دا ستا انتهایی غلطه نظریه ده دا د شرک عقیده ده هر څه الله کوي ښه. نو حال یستوی هو آیا برابر دی دغه کس ومن واسو کی امر بالعدل چې هغه حکم کوي په انصاف او هو علی صراط مستقیم او هغه په لاره نیغه باندې. دا اول مثال د نفي د تصرف او دا بل مثال د اوس چې بیان شو د نفي د کلام د علم او د سمع او نفي د قدرت چې ګوره الله رب العزت هغه ستا اوري ویني ستا د حال نه خبر دی تا ته هدایت کوي او قدرت ستا په هر څه باندې لري او بل طرف ته هغه غیر الله ستا د هیڅ نه دی خبر نو هغه ته ولې چغې وکړې. اوس دې آیات کې د امر بالعدل دپاره یو دلیل پیش کوي څنګه الله دا
عدل حکم کوي نو راشه الله غیب دان دی نو ټول کائنات او بل نشته هغه ته غیب او پته رزق امر بالعدل کوي الله ته د هر چا د زړه حال معلوم دی د هر چا د حاجت نه خبر دی نو غالب الغیب ذات زکه وته پته لګي او دا غیر الله چې ترا مدد کېده ته هیڅ چا پته نه لګي دام پته نشته چې مال څوک راغلی دي او زما د مزار ته څوک ولاړ دي ته هیڅ پته نه لګي نو غالب الغیب ذات را مدد کا ولله غیب السماوات والارض او خاص د الله په اختیار کې غیب د اسمانونو زمکې دي وما امر الساعه قیامت په الله برپا کوي خام وما امر الساعه ان د معاملې د قیامت الا کلمح البصر مگر په شان د رب د سترګې دا او هو اقرب یا د دینم زیات نږدې دا قیامت م الله براولی غته پته د عالم الغیب د خدا سے ببر پاکي لکه سترګې د رب کې دا معاملہ دومره ضرب کیږي د سترګې پرب کې به قیامت برپا شي یا د دینم اقرب او ډیر نږدې د انسانانو کارونه چې کمی کنه زمونږه نو دا زمانی وي مونږ ته ټایم پکاري وخی او مونږ وخت غواړو د الله کارونه آنی وي انفن کې کی ادا سینی چې زمونږ غونډې وخت وته پکاري خدا سے ذات ته چې انفن کې کن فیکون کار کوي نو قیامت په همدا سي برپا کوي ښا ان الله بشکل علی کل شیء قدیر هغه پارسیز باندې قادر ذات ته نو قدرت ټول د الله دی ښا الله نه سوا بل د قدرت مالک مګنا بل حاجت روا مګنا دې مثالونو کې دغه خبره د توحید درسو الله دې عمل توفیق راکړي واخر اللهم صل علی محمد و علی محمد کما صلیت علی ابراهیم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اصلح عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره الله ستاسو کلام موږ په دې عمل توفیق راکړي قران او سنت باندې په راکړي زموږ ګناهونه الله معاف کړي تنیکو توفیق راکړي بیماران څومره دي الله ټولو مریضانو شفا ورکړي کم درس ته ناست دي څوک دلته لایف الله ټول را دې بدلې سماري ورکړي ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين